بسم الله الرحمن الرحيم. یو ورور پوښتنه کړې ده چې په عشر باندې امامت کول جائز دي که جائز نه دي. ځینې خلک وایي په سراو کې داسې کوي چې خلک مقتدیان ورته وایي چې موږ به زکات تا ته د الله دپاره درکو، ته لمونځ موږ ته د الله دپاره راکړه. او حال دا چې د دې خلکو هم دا یقین دی چې پیسې ورنه کړو مولوي صاحب لمونځ نه راکړي، او مولوي صاحب هم دا ګمان دی چې زه ملایي ورنه کړمه، ملایي د دوی ونه کړمه، زکات نه راکړي. نو دغه اوس څنګه کار دی؟ جایز کار دی که نه دی جایز؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې دا خبره خو یقیني ده چې یو څوک د کار په بدله کې زکات ورکوي دا نه دی جایز، په دې کې شک نشته. که چیرې دی و امام ته د ده د مزدورۍ په بدله کې چې تا موږ ته امامت راکړی دی، تا موږ ته لمنځونه راکړی دي، په دې عوض کې تا ته زکات درکوو، په دې کې خو شک نشته چې دا ناجایز دی په اتفاق د ټولو خلکو. اما خو ځینې خلک چې جایز بولي هغه هم دا خبره کوي لکه تا چې وویل چې خلک ورته وایي چې موږ د الله دپاره زکات درکوو، امام ورته وایي چې زه د الله دپاره لمنځونه درکوم. که په دا دوی په دې خپله خبره و نیت کې صادق وي نو خو صحیح دی، او که نه یې صادق نه دی صحیح. مسائل تمیز صفحه 166 حاصل دا چې په عوض باندې زکات ورکول، عشر ورکول، د ملایي په بدله کې عشر ورکول نه دی جایز، او که د خدای دپاره امام ته ورکوي او امام هم په رښتیا د خدای دپاره لمنځونه ورکول بیا جایز دی. او که داسې چې د هغه ملایي چې دوی هر کال زکات ورکوي چې د دوی ملایي پرېږدي هلته د لوږې مري بیا یو من غنم نه ورکوي، اوس چې ملایي په خورورو ورکوي اوس وایي د خدای دپاره یې درکوو، هلته د خدای دپاره نه درکوو. نو که چیرې دغسې مسله وه نو بیا نه دی جایز. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.